من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر الله يبقى مؤمنان سلوك السريدي يو سلوك أنس بن النضر رضي الله عنه صدقوا ما عاهدوا الله عليه الله سلوك السلوك وذكروا الله يبقى أنس بن النضر رضي الله عنه ده أنس بن مالك رضي الله عنه ترى دي ده بدر جنگ بدر نشا ده پاتي شئو بدر ده غزانه ده ده نباتي شئو أصول بوزدلي ده لسه نباتي شئو نده يري ده لسه باتي شئو أغو إيمانونو ده جنگ پر رسوس من اچانك راغي نه أغو ده جنگ پر رادنه ووتي ومنس كي جنگ راغي نزك باس صحابة رسول سره نوتي لأو جنگ لخونه تي خوي قافلة بودري أبي اچانك جنگ راغي أنس بن النضر رضي الله عنه ده بمدينة كو خبر شو جنگ ده أو يوم الفرقان وتعلاوي ده ولا ني جنگ ده كفر ده إسلام ومسكي جري ديخو بارمان أنس بن النضر رضي الله عنه بس يو ده دي زلنا يو الله خبر جناب ده زلس تيري ده ده مرگرو سر جبا كين استو نده خبر بي كولا وي كچرت الله مقرر کرو در رسول سم بل جنگ لاله نزب مو خیم چې جنگ خلق څنګه کوي او دغه قرض چې کوم په مومن پاتې د بدر ده د بدر ختمو په یو ځای باندې دي ته وي په نیکانو کې ته دي کول او جلتی کول ویل قرض به ختمو خو چې سلیب مو قرض شي بس اوس ګور دې د بزرګ کې دایني شي ګور دې نو بچی دي خزمې ده کلی خوګه دنیا ده مال غم خادي ده دا به چا ته بردوینه چې مو قرض لې بس سبحان الله مو قرض لې او كم موقع ده جنگ وحود ده موقع الله اكبر موقم په ديسي وخت کې راله خطرناک جنگ ده وحود ده کنه او مسلمانانو باندې سخت دي لري شوینه په دې کې به انس بن النضر یو خو زوړ قرض بادا کوي او یو دیز کې خپل ده جنگ ډیر سخت نه دې جنگ ته چې کله هغه ور کوشو هغه مرګرو ده وی چې په دې منځ کې به کې دا आवाज وشو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم لو حد بسیل کې تاسو دا خبره اوریدلې نه د دې لپاره چې مسلمانان ډېر ګډوډ شو چې ګور رسول سم زموږ نه پات شو نو انس بن النضر رضی الله عنه داخله کولی چې خپه شو تاسو ولې سي چلو تاسو له هغه رسول سم پات شو وکړ رسول سم پات شو دین رسول له پاسې تاسو په هغه باندې مرشي په کوم ځای رسول سم مړل نه ستې بیا رسول سم مرشي هم بنس دین خو هغه رسول دی الله اکبر پاسې د جنگي شروع کو پدې ځکه په یو موقع کې یو ډېر خطرناک گزارو شو مې د مرګرو ته نصیحت کوي انس له یو گزاره کوه ځکه چې په دې طریقه دا کومه چې تری یې نو د خو مهارت په تر سخی ناغو ته ما پریدې انی لا اجد ریح الجنه ما باندې جنت خوشبو راغلی دی جنت ته وځه سما تاسو وینئ جنت خلک څنګه ټی انس رضان خی جنت خلک دې شي بس دغه جنگ په دې موقع کې په دې سختو حالاتو کې دی ورننه او تر کافرانو په دې منځ کې او بیا غیب شو غیب شو نو کله چې دا جنگ ختم شو رسول صلی الله علیه وسلم به دا کسان لېګل وګوري چې څوک مړ او څوک ژوندې دی که څوک مړی نو چې هغه مزیته کو که څوک ژوندې نو چې هغه له پټۍ وکړو نو خلک ګرځېدو انس بن النضر رضی الله عنه بګینه ښکارېده نو خور یې په رسول صلی الله علیه وسلم الربیع بنت النضر رضي الله عنها رأى دي صحابو ته بوس کوي زمارو راغله او جنگله کم زی کی داو ته ته پته نشته هم بسم الله ګرځو بیا و ګرځیدو ګرځیدو یو کس پروت او جره باقی جسم دا ټول ختم او دا ګوتی برابر وي د ګوتی رنده مونه او دا بندونه دا برابر ونه چې کله دی دا ګوتی وکړي نو رسول ته یا رسول الله دی انس بن النضر رضی الله عنه بالکل ختم الله اکبر قرضی ما دا کو جنتی مو گٹو نا بیا اللہ سبحانه وتعالی آیتون نازل کرو او دیسی آیتون چیس عجیب آیتون یا اللہ آیتون نازل کرو من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهد الله علیه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر
الله يبو مؤمنان سلوكي سلي دي يو سلي بك أنا سبن النضر رضي الله عنه صدقوا ما عاهدوا الله عليه ده الله سلي جسلا وزكلا والله يبو ريك فمنهم من قضى نحبه نتشا خبل كار بوركو لك أنا سر رضي الله عنه خبل كاري بوركو ومنهم من ينتظر نو نور بانتظار كي ناسي زمان نمبر بكالي راسي ديتوي فنيكيانو كي تادي كول ديتوي مقابلة كول آغا واقعا كلا جي رسول صلى الله عليه وسلم صدقية وغوختي او جيشاس رسي رولي نو رسول صلى الله عليه وسلم ناسو او دا سامان بخلق راجمه كو نو چا سر اولو چا سر اولو عثمان رضي الله عنه بسونو خاني روستو بسونو نه سو خان اغا روستو خان نه سو يا رسول الله من روستو بلا لا سنه روستو او بس رزر سبيز رزر رسول الله صلى الله عليه وسلم دي جولي دي جولي كرلار يا سي كو اكتو عبد الرحمن بن عوف رضان راغي نم مالي وركو نم هر سري دخبل وس مطابق كار كو نچاب كجوري رولي چاب بيسي رولي چاب سر رولي كجوري رولي ديري ورا خلقو كجوري رولي تبا چولي نبدي كي دا منافقان ناسو دا منافق سري دقا كاري چي دين داري دي دي نبري دي عثمان بن عفان سمي صدقير رولي گورا نه سوا وخان نور دو سوا اي نه سوا وخان دا منافقان دي بدي گوت كي ناسو اداري اكار انت كي ديو ري اكاري وكرا كينا منگوي دي بري اكاري كي پر نه سوا وخانو كي تريو سلي سيبت نكي چي دي خكارو كو دي ري اكار تا گورو چي غريب سلي براغي زن سر بلك سر اغسط دو بينا اللہ تر دي سزورت تلك چه تا سم شئر اولا داري سر اغسط دانا منافقانو طريقة دا فديكي أبو عقيل الأنصاري رضي الله عنه أغم راغي دي دين دي پار قرباني أو بني كانو كي تادي كول أو بديك مقابلة كول بدي من دايو مثال لي بس ناغي دي زنسر لي كجوري ترخ كي پتي راغستي چي سو كي ويني و دجرني و الله خبرو كما سا دير سوين ما براوڑي خود اغلقي كي جوري راغستي پتي راغستي چې کله را ورسېدو او د ډیری ته د کجورې نو دغه کوشش دا کو چې دا به زه پټ پکې وروځم په دې ځمه رسول صلی الله علیه وسلم ابو عقیل څه دې راوړي په ابو عقیل باندې غریب باندې ځمکه عثمان یې وشو چې دغه رسول صلی الله علیه وسلم وایي څه دې راوړي ور واچولې دغه ته لکه ټولو خلکو مخکې به ورځي د هغه د سترګو نه اوښکې روانې وي او لږې ورته کجورې هغې پټې ور واچولې یا رسول الله دې لپاره مې مزدوري کړې وه دغه لږې مې راوړي منافقان موقع غوته ملو شو نو یلا ته دې لګو کجورو سزورت د دین خو دې نه راوړل لا الله په قران کې د ایتونه نازل کړو الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم الله منافقان هغه دي ک په دې مؤمنانو کې څوک ډېرې صدقې ورکوي نو په هغو پورې هم خاندي او چې څوک لږې ورکوي غریبانو څه نور څه نشتي څه جیبې غیر اغېستي نو دوی پورې هم خاندي ابو عقیل رضی الله عنه لږې کجورې خو راغېستي دي ګورې دې ته وایي په نیک عمل کې تادي کول دې ته وایي په نیکیانو کې مقابله کول د مقابلې د میدان نه شاته پادشاهي نه شاته نه دی پادشاهي ابو طلحه رضي الله عنه كلا بوداشو ناس من دا آياتي وي وسورة توبة كده آياتي انفروا خفافا وثقالا اللو اوزي اوزي زمان بلارك كدراني وكا سبكي ديزي كلار نمورات سده يعني جهاد لوزي وجاهدوا بأموالكم وانفسكم في سبيل الله جهاد كي ومالونه بنفسون سر ابو طلحه رضي الله عنه يقولوا بچو ته وی زمون وسره نس الله اکبر دا زمون سو مزمریو وی ارى ربنا استنفرنا شيوخا وشبانا اسی خیال دې ګورې دا رب وی ک بوډاګانی او ځوانان یې نوځي جهزونی یا بنی بس ما تیار کې دا سورلی لمر او بس چې زما اغو ته وی يرحمك الله بلا رب الذي بتا رحمك قد غزوت مع النبي صلى الله عليه وسلم حتى مات رسول سره ته جنګونو کې نه شریک شوی تر دې چې رسول سره وفات شو بیا د ابوبکر صدیق رضی الله عنه سره ته جدي نه شریک شوی بیا هغه وفات شو د عمر نه سره جنګونو کې ته شریک شوی
فنحن نغزو عنك من بجلال رسالة ربنا جنگونا كو جهادونا بكوك فأبا غينا اللاوي جتولو زيتا سمادو يتكين دبو داي نبس جنگ للاو باغيكي فمات باغيكي مرش امام ابن كثير رحمه الله دا وقيرا نقل كريده وقر دي جذبيته ودي ايمان او بنيكيانو كي مقابلته نخبر زامنو سر مقابلة كوالا دا مقابلة چا سر وا نخبر زامنو سر بنيكيانو كي چه خلال جنت بيوازي تاسو گتهي زبرت ناسي ما تبدا قوي جي تسبين گيره دل قيداني جي كينا نا زمزم وساقو مجبور شو پريخوي الله سبحانه وتعالى منغلم توفيق رأيكي بالدين كي دا مقابلية كولو الله سبحانه وتعالى منغلم توفيق رأيكي بنيكيانو كي دا تهدية ودا جلتي كولو الله سبحانه وتعالى زمان نيك عمال قبول كي